Sumra bakhava. Ya bacı sabah hava. Çerde endal pade stereng ya. Kat kat. Da sabah ya sari. Oda tay pade pakki gelte accelerator be. Ya sari ya. Da lek sari. Khuda ve makana che ha si nu me motorcycle no toll cycle cycle de. Da motor kho pake adu sachta na. No laga to da na motor jola jod kate jod kate. Ya bacı. Raşa ka na khat. دا چې اسکا بسکا بسکا زما بچی ګورا خپل پلار درته خمالون دی ډک چانک به په سر راواړي ګوپ هم درته پاتې نه شي راشه بچی راشه یو پیاله اسکا نظار شم دی دادا دادی سمه پیاله مکه وته کا مکل بچیا خدای راستي کړه نه بل یو ګوټه مسکی شوګر بدی شي را ګورا مرځان ستا وته خالي ویم چې دا چینه خواله مو دی کوسی ته ولم نو ساس چرته ولي دا اوس دی خو نو دا نه نو بد وای درته نه شکر چې پیجنې نو وای او او چې شکر نه پیجنې وای نه پنګره دا کې چینو ته شوګر وای او پدی چېو کې چینه نه لا ګوړه ګوړه او دا ګوړه زما د پټی رښتا ترخه نه او من دادا ډاکټر ته پدی بوتل غواړي ډاکټر ولې په ما سې شي وي هغه دغه پدی چک کول غواړي بلډ پرشر په هر خبره غوسه په هر خبره غوسه یا بچي زالشندا غوسه خو کله کله مالم راځي ها ستا خو به سترګو اپریشن کول غالي وای خدای دې ډوبل شم زما د سترګو اپریشن یا بچي زما خو نظر لګي هم خورې دې نظر لګي دا دومره تیری چا یو خو د ستا سو د پلار د زوی په پته پوي نه شم پلار دې وای چې پانی پکې کبي دي او ته چې زیات دي هم بس ورکه نیسکم زم دفتر ته نه وخت شو یا بچه یو پیاله خو بده سکلی و کانا ویم نسکم زچی تو دارلینگ یا سریا تا تا بایی کانا که خارتا زین ور سرا لار شا این شجت نیسته دا ما خارتا زینی تا تا با بای سریوی ایسی مونوی تا تا اوی چی دادا و ما تا اوی چی اده ایر دیر کاما کر لیلو دادا ایم اوز خو بده بلد پریشن خاما خار چی کل گواری سر اخو لا تر څنګه راځیتنی جی جی سر بس چې سنگ راغې ده بس تاسو خدمت کې حاضر کوم اوکے سر السلام علیکم سیلیٹ یاله کا قسم جی چیرونم یا شربت اے شربت پرې دمل راشد امي صفا کيرا خد ته پته چې ګر په وجه باندې مره خرابې کی دستر ګو نظر کمی کی زړو کې خاکي کی په مزغو مسر کی راشد امي صفا ها جی افسر خان صاحب تاسو له خیره تشریف راوړل ولی جی دا وګوره وی ولی جی ګوره خانه یا بنوکری کې او یا افسری منیجر صاحب تاسو ته کوم زړه غواړي خو خیر که تاسو موډ زما په لیټ راتو باندې متاثر شوي نو دا دی وجه دا دی چې دا اوس حد یو تر سره ته کې چې سهار را سره په انتظار دی خدای هغه چې څه ضروري کار دی درې دلې ستاسو په سکو ها بیا وشم څه وګورو ته وي ورشم یا لګا مونږ به کور ته لګي شابه زر ورشه په یو منډه ورشه حالا شابه شابه افسر هم پیشی با کهی حالا که تش پنو خواب سر گیده نیشی جدا دیستا میش رادا ما جی دا خبره کول سر جی او بندادو دفتر تا په وخت باندې رو رسی واسه نه سي سر یو غنټه جی په کاوس کلو باندې یتی رکی دو غنټه جی په خبرونو باندې تفسیری کوي جی یو غنټه جی د دفتر نام مخ جی چوٹی کی نو آگا خشوا او کنا جی او بندہ نیمہ گھنٹہ لیٹ رہا چھو نئے اگلار سے جی او پا کرسا کی کی نہیں او جی خپل کار شروع کی تاسو جی پا خودے بنیت بارو کہ جی موٹر سیکل جی پانچر سے ہو جی پا ایمان جی او ملنا او ار سرا پیادہ را غم سے ٹھول خوالی خوالی شو او ہو افسر خانہ دا دی دمرا اگت داستان حجت سو تاسو تا بجی منیجر سے دوا پسر شکایت کڑی کرنا نا دا خبرنا دا کینا دا خبره سپتاسو ایسی لګولې دي بار خو ډیره زیاته ګرمي ده
افسر خانه ما اوریدلی چې ته ډیوټر یې یره دی خدای مې دوی چې ټریکټر هم دار دی دا منیجر سره دی دا اسې چې ما پسې لګیدلې ټریکټر نه یادوم ټیوټر ټیوشن ګوره یو غنټه صرف یو غنټه وزما ماشومانو ته ټیوشن کې ها ها ټیوشن تاسو حکم کوي چې کله حاضر شم څومره چې زر کې دی شي هغه انګریزي کې ډېر کمزوري دی تاسو جی بیگم شي جی زبوت داسې انګریزي خو جی چې کور کې په انګریزه کې فرق خبرې کوي اخر ته اوس ورشه او منیجر سے ماتا راولے گا ٹھیک سر منیجر صاحب ہاں ڈائریکٹر صاحب دیکھو آڑی یا لگا تمہا پسر ہو جاتا سویلی نہیں دی راشد او غره زما پسر خو دا سویلی نه دي تدل ته ناسه منیجر صاحب او دا ته لاړم ا پسر باندې کینه ته مو خبرې مو کی دا تلاب ته مو کوزه سر شو ماړه یا الله پر دې روانه واچې افسر خان دا څه خبره ده ا تاسو انګریزی ډیره کمزوري ده ده لا بلا هو هم کم ده او غیګی کم ده زه تا ډایرکټر سره خبره کوم ډایرکټر سره هغه زما د انګریزان دومره متاثر شوی ده دومره لکه نه متاثر تا انګریزان کې څه وځه متاثر تا نه درځي کنه یار یار مال خو بالکل نه راځي ښا متاثر تا انګریزان کې هم پرشن وي افسر صاحب بس انګریزي خو واقعي چې ډیره ښه ده بیا خو تاسو لیټیشن سنټر پرانستل پکار دی دا سه غلطی به چرم ونه کم ولی بیا به کریم خو دې نه لکم مال شفرز نه کوي چې ما دا سره ټوټر کا زما یې سجت نشته ښا یا لګو ته ټوټر نه لایټ سیټ کم یو دی ولی منیجر صاحب دا غوره وی ولی په افسر خان صاحب کار زیاتې چې بدلې کومه دا سیټ خو ټولو نه لایټ دی سر ډیر سپک نه تغلې شه دخل در معقولات مکوا افسر خان صاحب تاسو فرمای تاسو کوم سیټ واخلئ منیجر صاحب دا سیټ بیره په پیغار کاکا هو سکه دی بل سیټ بیره پیغار کې اسو کریمه زه ګوره دا بیره ته نشم برداشت کولې یا لګه کریمه تغله شي ګرین چار سیټ به وکم دا ډایرکټر صاحب وخت ماتي چې افسر خان کوم سیټ واخلئ په هغه وکا کوي کوم سیټ ځو واخلئ لګه منیجر صاحب زما دا خپل سیټ واخلئ خپل سیټ ځو واخلئ ویری ګود چستا خوخ دی نو زمونږ هم خوخ دی وګوره کنه پلار لوی ټیکادار دی ډیر مالدار دی او جنه خو په سلو کې را ده یې ته وګوره کنه سمره خېست ده چپشه مر جان چپشه ستا ځواني را ته را یاد شو خو چې دته نوم را ته وانه کړی وې سړی دا ولی بس ډیر زیات ته خپم اگر پر روز ما دل از پہلا واقعی تو چه بس کا نا نستا دا خود پا رہے وی کنا اصور تا وی چی شکر بدی شی شکر نا تی بدی شی بیا با دا خلی پا وران دی پوزا مو نگر یا دکا دے بچے دی را آئے السلام علیکم بی بی دادا وعلیکم سلام بچین ہوندی نا وقتا وعلیکم دا افسر بچو تا میں ٹوشن خودو یا بچی دا ریڈیو ٹیشن کا جو ٹی وی ٹیشن ریڈیو ٹیشن اور ٹی وی ٹیشن نا سبق میں خود ہو سبق یہ بچے را شکنا دا سے چن غلوی دل کتلی دا چن چن ما چن خاپی رے تزار سا رش دا تصویر ہوں گورا پریدا بی بی یرا معاف ہم کدا دمرا غٹا پوزا دا کچے کچے سترگی دا رتو چی دنگ لوک چیتا او خبرې پرورو کوي او پتی دا او چې خبرې کینو ها هرې خبرې سره خاندي خو نه کلی چې به شرما ده مور په مخ کې دا چې خبرې کې نو څو ګره بي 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 یا بچې در نه کور نه دا پلارې په دوه تنو کې شمار دی دې د ځان دشمن نه چې زمون خبره نه مني خو نه دی مني پس د دې بابون د خبره مو دې ځان په خپل رښتیا خو حقیقت او نه قدم واغې ته نو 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 هم بلډ بلډ پريشر باندې چې کول غړي مہاراجا میں کھولے گفتا کیا گندا کا نا یار بھلے جمع پجامو بانے سے چل شوی والی نانا ہس پی ندی شوی بس تش دا رنگ بدل شوی دے پخیرو مڑو مخان دے یرا
زما بیبی بوډای خزه ده هر ورځ خو راله جامې نه شي وینځلې. نه نو ته چې په مور تسې خفه کېږې بیا واده ولې نه کوې؟ واده کوم خو بیبی راله کلي کې واده کوي او زما عرق واخلي. ولې بدې نه یې خوښه شنه د خار د پړپړک د ډېرو سترګې پرېښي. ښه نو بیا راته خپله خوښه بیان کړه. یعنې د جینۍ کړه وړه مړه بس غټې غټې سترګې دنګ غړی او پوزه نه دومره چیتی. یا نکو بیا خو چین ته راتلو تیاری شروع کړه. او چې تعلیم څومره؟ بس مړه چې بی اے پاسی. نو څه کې په هغې باندې ټیوشن کې سر دا شرط لري که افسر خانه خدای رښتیا کې خدای دا شرط لري کوم واخر ولې نه پوهېږي که نه. ګوره مونږ به د دنیا په هره موضوع باندې بحث کوو او د بحث لپاره تعلیم ډېر ضروري دی. دا خو صحیح ده خو سمپل میټرکولیټ صاحب هر وخت به په دې بحث کې خړې سترګې ناستې نو دې سلسله کې خو لیډی ډیپارټمنټ زموږ ډېر امداد کوي. ما ته د چا امداد ضرورت نشته ما ته پیسې ډېرې وي. ما یو جنیسې کړې ده خو چېرې ده به خوښه شي که نه؟ زه خو بهله حکومت چې زما د بیبي خوښه شي. ته غلې کوې نه مړه دا وخت مونږ لګیا یو ستا مور پلار په دې خبرې کوو څه شرم خو که ښه نیلم تا خبره کوله؟ نیلم نه ما خبره کوله. نیلم ته د خوښه په توپه وله ستا څنګه خوښه ده؟ هاو بلکل امید دی چې مور به هم رضا شي. وایي چې جینۍ ډېرې مودې راسې په کور ناسته ده. بیا خو به د کور کارونه زده کړي. نن ما له پته راکړه زه سبا را بیبي ورلېږم. بس خورې څه وایم زوی مې نه دی سم شهزاده دی هر سهار په ډګډګي دفتر ته ځي او راځي او پوره درې زره تنخواه اخلي. نور څه آمدن یې شته او که نه؟ نور څه آمدن دلاسې خورې؟ زما مطلب دی چې یو چې تنخواه ته ناست یې خو نور څه آمدن یې شته. او شته ولې نشته د خدای فضل دی پوره لس چیرې به نهري ځمکه مو ده خپل کور مو هم دی. ښه ښه نور وروڼه خوندي؟ یوه خورې ده هغه ماده ده. او دا لږ تعلیم څومره دی خورې؟ پوره لس جوماته پاس دی خو د شلو جوماتو مقابله کوي. تر السلام علیکم. لویه شي بچی ترورې بچې خواږه خو پکې زیات ته نه دي. نه ترورې نه خواږه کم دي نه زیات دي ځکه چې دا شربت ما تاسو را جوړ کړی دی. تاسو عمرونه تقریبا یو عمره دي نو ما ته پته ده چې په دې عمر کې خواږه څومره پکار دي. هسې ترورې تا ته ډاکټر ویل چې خواږه کم خوره؟ نه لورې دا مې بچي ویلې دي. ستا بچي ډاکټر دی؟ ډاکټر نه دی خو د ډاکټرانو نه هوښیار دی. د ډاکټرانو نه هوښیار دی بیا خو چېرته زوړ مریض راته ښکاري. زه بچې ترور دی لږې چای پخېږه. چای به لږې نه ډېرې پخېږم خو تا ته مورې چې وړې جمې به یو ځای شي. دا څه وایي خورې؟ هېڅ نه دا یې بد عادت دی چې په هره خبره کې خبرې کوي. وایي دا خو یې ډېر ښه عادت دی بچی مې هم داسې دی هغه د داسې ججا په لټون کې دی چې ښه هوښیار یې او پوهي هم. د دې خبرو د لاسه خو یې درې ځله شوې کویدن پاتې شوه. بس خورې ما ته ښه وکړه ځکه چې بهر لږ راته په انتظار کې ولاړ دی. خورې ښه خو به درته لکوم چې آشي راته ښه وکړي هسې نه چې په دې خبرو کې راته خبرې شروع کړي. وای خدایه نو ته خو یې په دې خبره خوله ګونګه کړي. څه څه لور ته مې خیرې کړي؟ نه خوله دې ګونګه نه شي خو زما ډېره خوښه ده که نه نو زه یم هسې نه چې انکار راته وکړي. خدای درته پلې کویدنې وښایه زما رون. یا لکه داسې وې مونږ خو نیم کسان واده کړي دي ولې نه وایې منیجر صاحب؟ ټیک ده خو دا دعا د افسر خان صاحب د هغه کسانو لپاره ده کوم چې لا په ویټنګ لیست دي. بلکل جی بلکل خو دا مبارکي صرف دوه دانه مټې او د یو پیاله چای ونه ده مونږ د لنج په تمه یو. ښه یا لکه تاسو صبر وکړئ خدای به لنچ مو کې که خیری ولې نه وی افسر خان وته وکړه که نه وایي د واده کارت ته به انتظار کوه. نیلم ودې کتل ګوره که نه چې رښتیا وایي نه وکته څومره خیانت یاد دي په کار خو ده نو که د شادي بیا مرکز ته تللی وي نو خبرې څومره خرچوې پرې راتله
دغه داغه پنیما مون کړه ته ته دا نوې افسر خانه چې یاد بده زکم او موړ بده خته کی سر ما تاسو کوچه زما دا ټرانسفر سو شو ستا کیس ما راوخته دي زه به سټډی کوم ان شاء الله ستارټر به یو هفته کې وکم اوکے تھینک یو ویری مچ سر یاد ته اوکے مینیجر صاحب دلی سن سس پیلنگ دی سر دا اوس مونږ بدل کو دې ته اوس مونږ ال آی ایس ای نو وایو دا د افسر خان صاحب تجویز دی سر څه مطلب سر افسر خان صاحب وایي چې د لیسن ریټی لري کړی شي ولې چې دا خو بیا د لیسن بځای لیسټن جوړیږي او دا تجویز تا قبول کو سر تجویز معقول او کنه دا معقول سړی تجویز بالکل جی سر ډیر قابل انسان دی پنګریزی کې سن نیو نیو انکشافات کې سر کورې سر دا سوره خطه تجویز دی او که زه یو خطه تجویز تاله درکم چې ته استعفا ورکا ولې چې تډیر غټ به وکوفه نو ته به دا تجویز قبول کې نو سر نو سر او بیا د افسر خان تجویز چې دا غنه خو غټ دفر بل رښتنه سر جما سر کې دا وختل چې تاسو په خدمت کې خبر ارس کم سر په دې پولو بچو ته نور سبق مخه ای ما ته چا ته ډیر تعریف کړو سر د هر درجه نه لایق دی په ایس باندې نه پويږي زه به سر تاسو په تفصیل سره راغا کوم بل دي دلک ډیر سخت نقطه چین دی پر خبره کې نقطه لټی سر بس بس چپټر کلوز ورته وای چې ما کر بیا د مشمون ټیوشن لرانې شي اوکې اوکې دا انګریزي ما عجیب شه دی کریم ها سی ای ٹی کیټ دا سی د ساو زور کوي د سینو نو سی ای ٹی سیٹ زا تدا پری ده کنه بی یو ٹی بٹ حالانکه بوت پکار او یم انگریزان پیما چې غلط شي غلط شي بیخی غلط شي دا خورشته او یا نکو یا لګو دا سده ناټک ته ماشم جوړ کړی دا دا دفتر دی کوجرا دفتر دی جی اوجرا نه دا دوی ته مې د انګریزي ټیکی صحیح کول ها صحیح دی کلوتا او جی ها سره وځي انګریزي لکه توتی زبانی ا دی سوچ بیا ډو کینا ډایرکټر صاحب له ماشومان ټیوشن له نور ناراضي ها ولی منیجر سره دا ولې ته پوسټ مو باندې کړو او لیجر ډیر سخت و نو ماشومان ته خیلا ما ابتدایي ټیکی خودل پورا کتاب خو لا پاتې دی اغه ستاره سیټ د کار ته پوسم کړی دی وې چیکینګ یو کا او ریپورت یې ماته راولېګا ورکا یو شل دل خو ورکا ریپورت ته سر راپورت یا له کس دې کړی چې راپورت ته باندې شوی دی ایس مینه دې کړی تا دا وې خبرې مکو اوس په خبرې وکړو نو بچې خبرې مکو کنه چې خلک دې په خبرو خبر کیږي دا ور نو له ګونګې څه یکا مقلا یکا مقلا تان دیور دلی چې خپل خلوب قلال او ملا او دا د وېش پکه ما تاړه کې د باندې راپور شي او دا پتا باندې کوم خاطر یا دا پتا نه کې نه په دفتر کې چې چار شیټ شوې یا بچې دا ناسي دا د نو کرنه د وستر دمو پورې خو وای خدای دې وای شو بچې اوس مې چل کیږي ها مو غصه د باندې تیارې کوم یالا ما خو افسر خان به شي که زما مانی نو پر د دې تړ د خله کردا له بده گزاره کی الله افسر خان تا ته وای کنا ته خو جوړ ګونګې شو لکه چار شیت ډایرکټر صاحب دی او خبرې مونږ سره نه کوي دا ها خبر شو چې مرور کورو او کرکړې په سارانو کې مړه دا خبرې ولې نه کوي بندا پیاو کېم نه پریدي چې خبرې کوم نو کړو ته دي چې خبرې نه کوم نو وای ګونګې خبرې کوا خو په خبرو کې نکته مرو باسا خو څه کې دي شي ته دې خلې د لاس خو چار شیت شو تیر صحت په مثال مړې دلحت مړ چا دی جند کړي پجړا کریمه په زخمونو مې مالګې مدوړو ښا افسر خان صاحب دا څه ټکی دی
مانه ته بوزونه مکوي نالایک ولا خو هغه بل ورځ هم د برج سپیلنګ غلط لیکلی و بی آر آی ڈی جی ای دا خو بریډج شو باقی چې تاسو ټیکو یو افسر خان صاحب بریډج مانه ته بوزونه کوي بیا ماما جی په خیر اره لوی شي بچي خوری دا کویدن پا مکارانا لب دیر نوزگارم ماوی چی هم برکی خوکم کنه مو خود دیر پا انتظار رو را ماوی چی ماما جی راشی نو علا با دعا دا خیر کن خود ترانق لینم سب ایدر تو هم خوری بنده چی سمرا ترکی که دمرا پیدا کار بوج و زیمارانی زیادی گی خدا خشوا چی دا شیرشتا دا خیر آشوا دای تصویر دی افسر خان او افسر خان نوم دی تی پیجن یسا او خوری دا مصر دفتر کې کار کوي خدا بد قسمت ما چار شیټ کړی دی وې رورا دا دې سو وې تخپل خوزه د خپل لاس خورې نسو نو کړی نه چرته دی بیا به چرته سرواله برواله ګرځي خیر خوری ته مخه فکېږه اوس به معاف کړ ستاده مخه کینه هلکه وای تا کوی دنو دا ولی دادا می راته ویلی دی کنه چې خوله دې خبرونه نه صبرې کنه نو خوله تړه بیا به درنه خلک نه خپه کیږي نه مړه لره کده خلینا خوایا کنه کوی دن دې چرته وکړه جی پدې خار کې جی خډېر غټ شرط راته یې خېره څه شرط وی کوربه په خار کې اخلي او بیا ورته دلته اوسېږي نو ولې ته خار کې اوسېدل نه غواړې څه نه جی زه خو خوشاله ما د کلی د تلو راتونه وبښم خو بیبي او دادا هغه اوسېدل نه غواړي خار کې نه جی کنه دا غي کلی ډېر زیات وخت دی ها خله نو زه ته ورشم نه کنه جی بده خبره ده کنه جی د واده نه وړاندې څنګه سړی وشي دفتر ته ورشه دفتر درته یادوم منیجر صاحب د افسر خان هغه انکوایری فایل ځان سره وړه منیجر شپ دې کیسې دي سر ما دا کیس مکمله جایزه واخیسته او انکوائری رپورٹ هم تیار کو ایکسپلینیشن سټیټمنټ یې بالکل پور دی ما دې ډسمیسل سفارش کړی سر نو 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 منیجر شپ نو سر ډیر نه لایق دی وګوره جی ستاسو ماشومان ته غلط انګلیزي م خولې ده نو اخر منیجر شپ ته یو زلمی ته چانس فالم دی کنه دا نوټری وایس ښه جی نو بیا څو کوم دی سر لږ په تفصیل سمې پوهېږي زه دا ته سمپل وارنینګ ورکول غواړم چې دا لپاره محتاط شي یا سر سره لږ دی پوهې به شي سر نه پوهې دی او بل جی دغسې کشران غلطي کوي او مشران یې معاف کوي اوکې ته وشه افسر خان دا رښتیا دی زه ته څه خبره مړه نیلم رښتیا دی کنه ها کریم صاحب ماته هم پته نه وه وس وس خبر شوم منیجر صاحب خبر خو نه کنه یاره یو خوله دې افسرانو په موډ پوینې شو کله وای سړی توت توخه جوا او کله وای ګړنتی وګرځوا منیجر صاحب د دې وجه باید زه ووایم څه خبره افسر خان چې چته رښتا کړی دا هغه د ډایرکټر صاحب د خور کور دی او افسر خان صاحب دا رښتیا دی زه خو هیڅ نه خبر زه اوس پوه شوم ډایرکټر صاحب چې ما ته په کیس کې د نوټری وایس کولو تاکید کوو دا هغه اصلي وجه دا و یاره دا رښتیا هم ساجي بشه دی دا صرف لا د کوې دن خبره ده چې دا واده نه پس به لا ساري منیجر صاحب
السلام علیکم. سنگال دے طبیعت خلی ٹھیک ٹھاک ما دار سکولو کہ زما بیبی بگولے ڈیر خیال ساتھ بڑھائی رکھا نا بورا دا کور کار چبی سمرا ٹینو کوا پی زکا چی وجود ندرانا رکھا نا چاہتا بلڈ پریشری نیشی خو گورا تب ہم گورے تیاری تب بلکن نکینی بندہ پی گورے ڈیر بڑی خکاری بلا خبر آشی دا رکھا نا چی زما دا دادا بم بیر خیال ساتھ داغا چاہی نی زیارتی خوخی پا وقت بولا چاہی وردی خو گورا چی یوی پیالا نا زیاد یو گوٹو نکی شوگر بیشی گڑھائی جوڑا کرے مجھتا دلتا سکیا اوچھلی طرح شاہد خلق شابر لگنی او دو بارکین شابر دادا بیا چھے مکہ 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 پیمان پریرا پریرا چھے پریرا پریرا چھے او بچیا ورشی اوچھلی طرح شابر خلق لگنی شاب دادا دادا نو مبارکی تاخ لکنا زد خورا دا کور پا کاری پو یوم تم ما پریدا چی ناس یتو تاو کم مر رای جای تی کار بچیا دا پا خپنی او پا کارونو پوشی شاب او جنی درائی سا خدک راکنی و بارکی دشا ما دا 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 خدای می دی کڑای دی جو رکلی خدای چلا چلا وقت خبری دا ننشو کولی گیرا داوالا کار با جوشی خواه نیرمی خمو خلی خواه السلام علیکم وعلیکم السلام خیر علی خیر علی او بیا ډیر خوري لا ګندل ده افسر خان صاحب د دې ټول ستاني شکایت ته شکایت د څه شکایت کری ګمو دیو سر نوٹ خرچه دا مره سو که ری ها دا سر لوٹ چه سم خوخی روڑی دیتا وی افسر خواه تش پانو لگواری پڑام افسر ری بیلکل اول خود تپوسو که چه منگا پیسی غوار سده پارا دا سده پاره غواری چه دا هر سده پاره غواری خستاسو در طول مشترکه مطالبه وا نوزکه بلا چوچنا تسلیم کرا ولی نه افسر خان صاحب ما تا پتا دا دا زمان ترکه پارٹی خوری آقا خود ایک یہ سیٹ کو آٹر تا تلے دے پتا نشتے یا کیے گی یا نا دا خود سڑے دا وادا دا پارٹے پیسی دی مڑا زس سا سوچو نا کوم ہو تا تاسو سا سوچو نا کوئی نو تا سا سوچو نا کے مالا پخار کے دا کرائی کور پکار دے مڑا دیکی دا خب کانسی نامون دا کم مرا دل سبالا بدل کور پیدا کم خو بس نو بیا خواب سرخانا نو بیلا پارٹی بس من منظور ہے دا یہ سڑیا چیس کا کہنا رہتا میں نے کی تا خو پٹو لومر کے چاری چاہو تا دا نوکڑی مر جانے کھلا کھلا پا جون کے دا سے وقتوں نے راجی جی دا بندن دا گا ٹولے خوش آلے وہ تروڑی نو سکے دیشی دا افسر خان پیارا دا جینے مور خدا شرط خیو چې د واده نه پسته به هلک په کډه ښار ته راځي هغه خو ټیک ده خو ستا دې کور ته خیال دی د اشي او افسر خان سره دې کور ټولې خوشحالۍ لاړې داسې خوشې خوشې راته ښکاري لکه چې د خزان سپېرې سیلې پرې راغلي یا سړیه تم دومره خفه یې ما خو ویې ته یوازې زه خفه یم خو ستا دې یارې به مې غږ نه کوه مام ډېرې روزړې دا ډاډ ورکو خو نن مې سره ډېر خبرې یاره نه مې کېږي ورته چیلرې که دا چای به زه کوکه ستا خو چېرې چای دومره بدې نه شوې چېرته به رښتیا خو ناجوړه نه یې ناجوړه نه یم ښځې جګ جوړې ما زه خو وایم داسې چلوکه چې ځان تیاره وه زو ښار ته د بختورې ورور ته پوس به موږ په اسپتال کې او افسر خان به چې به مو وینو یا سړیه دا خبره خو دې داسې خوږه وکړه د مټیایې په شان دې خیال ګورې د زوی په وړاندې داسې خبره ونه کړي که نه هغه به وشي په خوږو خبرو نه بنده شکر کېږي بیا څه سوچونه کې مارے دادا سره می خبرې کولې چې اسکلې مې چې مسکه چې تارا باندې आवाज وکړو یو ختم
داسه به ټیشن او غږیږي ګور افسر خانه پاره خبره سوچ ضروری دی خو عمل ور سره د ډیر سوچونو نه وسواس پیدا شي او چې وسواس زیات شي نو بیا وهم شي او چې وهم زیات شي نو په بندا د لیوانتوب لیبل ولګي مړی تم پورا لیوانه زه لیوانه سي هم ته دا شربت اوسکا لګواچو بکی لګواچو رښتیا نن لګاو ټینګ ته نه ځم زه خو په دې کور کې په ناسته ناسته ډېره تنګه شوم چې ته وینو لاړو شو په خارونو کې یو د مرغې پیری نور ارسي خو یو خبره ده چې مینه محبت په خارونو کې ډېر کمی په خلو کې مینه محبت ډېر زیات دا وګوره کنه یا سړیا د دنیا ټول خوشاله خو په خارونو کې دي خو همدا دلته پیسې را رسولې پیسې بل هیڅ غندل وانم وارو کچ دا خو خلاص شي کنه اجه دا نه یخت چې خو خونه را له وبرې خول خورا خورا واګې دی وره ښه یا خو ګورای بچې دی راغې سلام او پیبي دا یا نه کام ترخانا افسر خان بچی تجرا نہ خار ترا لے کنا نو ما خود ډیر چوس کړه عادت پری خو تا خپل عادت پری نه خو افسر خانہ کاکا جی مخه پکوا کستا په خامہ خاشگی نو لے بیٹھا کی بیٹھ سنو کا پر اس خلک پر سړی نه کوي په مریض کوي ولی دی آیس کریم خوړی چی مونږ آیس کریم نه چوکړې یالکا اوی دوا آیس کریم لولې کاکا جی نن تاسو ډیر یادولې زمون لم ډیر یادې د دادا کمکل وشه او زم نه یادې دم ها هلا دا ولې جی ولې نه یادې دی لوري خو هسپتال ته چا تپوس لره راغلو دلته لیک دما کې دونو بسته بیا تاسو کرا در روانو کنه نو زه چې زو بس کریم ڈیر زیادہ خوشحال شو جمع جامع شابر وړل د دفتر نه وخت شو دا دې سړي کو او ولی دا سړي داسي هم دا دې کمیز هم دا دې سړي دا که زما د لاس نه خو کنه نو ځان په خپل کو یا دوبی نه یو چې هغه د سړي کی نو زه سړي کول شم نه دوبی لور شم دا به ته سړي کی نو زه به سړي کوم خو چې څنګه سړي کول شم ما ته خبرې نه کی بس ټیک دا زه به په دې هو ته جامو کی دفتر ته لاړ شم خو هم ته چې صفا جامې اچو صفا کردا بس ټیک دا السلام علیکم وعلیکم السلام یعنی کا افسر نندا سے گڑبڑ وڈے مڑا پس گڑبڑی میں دا پختنا خود نہ زکو کیا ہوئے کنا حالت تو مشتبہ ہوں تک کرے نو پاک جامے دے نے مڑا جامے رالا سا میں نے اسری کڑی دیر دیکھو کن جامے نہ بدلو سو تم لو خبر نہ دا خو کہ بابی دے خفا کا کنا نو بل تیار شیٹ ځان تیار کاو زم مالا په دې وجه خو پر د سوي منه ډېر خکه د دې تور ده اخر تر کما کدی هم داسې د خزه لاس تکینی او د یاري ورته غږ نه کوي نو بیا خو به ډېر ګر نه شي داسری مرچکی میں تا ٹکوری دی منا منے تو ترخم مرچکی میں ٹکو یارا نخرم لے رہی اوہ
دومره مالګه خدا ته پته کوي زیاته مالګه دا بندا بلډ پريشر سي ورکي خدا ته دا پته لښته چې ګرمه سره دا بندنه خولاوزي او خولې سره مالګه وزي او دا کمی پورا کول دا پارا مالګه زیاته پکار وي او دا دومره مساله دی پکې ولیا چولی مساله په ترکارې کې بوله خو پتا زیاته لګي زکه چې تا باندې ګډه مړه کړی دا او سړی چې موړی نو هر شی به مزه لګي ما ته بیکاره سي ډوډۍ نه خورلې نو بیا خورا کنه پکار داو چې دوانی خلګې دي هم خراب نه یا هډو لګینا تا تر اوسه پوری ترکارې په خوله چل ستنه کو ګورا ما سره باسونه مکوا دا ترکارې ما خورې ده ته ويم خوري زه هډو خورم نه زه په هوټل کې خورم یو شل ده خورا ما ده سوي نو ستاسو کله چې زه په هوټل کې نه خورم نو خورا کنه نو خورم کنه خورم هوټل کې خورم دا خورم نه دا سره خورې ترکارې په خوله نه وي دا ستاسو د صفای حال دا د جی اوس به صفاشي دا د جی صفاشه دا سي صفاشه لکه شیشه بل مخ پکې وګورئ جی دلته جی دا به څوک صفا کوي دا خو جی مونږ په کس نه صفا کوي جی اولی زکه چې د خلکو د سګرټ نه نفس شي جی او دا ته لامبې ولې نه دا ښه زړه کې دا چولي لاسونه دې خیرن دي تاسو جی عجیب خبرې کوي جی چې دا کارلوس ګارس نه بیا ولا کارونه کوي جی دا خو چې ته او ستاسو منیجر د تورو تمبو شاته یو ځل لړ چې کنه نو بیا دا ته بی بی او دا دا راځي چې تورو تمبو معافی راکې جی بس جی اوس زملاسونه وینځم جی تاسو سره ورم چیرې ورم جی نه نو دا سره ورم جی اوبا تشو اوبا اوبا خجي دا دا جوا چل شو برباد شو خر شو سو چل لے ما تا خدا سو کفسر کاری دا هر سیز دا سی تپوس کئی لکا بیجی لمنو پری دی دا دا سو اے او کنا تس سلو کا تا دے پا خبر کا زخ پلے کاتے ٹکوم در آغم خاکم دے یا اللہ خیر در آغم جی در آغم منیجر ته لګه आवाज کړ منیجر ته جی خاجی आवाज کوم ورته جی خو ما ویل جی چې منیجر سره تم جی داس غوسونه کی جی زړه ډیر کمزور دی جی پرنګ په جړا و جی جی ورشه ام आवाज کړ منیجر ته دې आवाज کوم کړ هاي جړا کیږي او شل دلې په جړا جی خاجی आवाज کوم نه هغه په ورځ تاسو وخې خرځوي تاسو وړي ما وړي تاسو جی ما تاسو وړي چې دا خدا هو خو خدا چې تاسو وړي خزه درم خزه درم خیر یو لا خیر منیجر صاحب منیجر صاحب زر ورشه میز ډبې اسی نه چې ما ډبې نه دې ډبې ته ورشه درغم جی درغم جی دا لگا دا تا د وخت راشي سوټل په مخه غسته دي کله می زونه ډبې کله به را غوړي تا دا ټول ټل سبا بیا خو نه دی غسته یارو را مکاري ګورته خیر دی د چیکینګ افسر دی کنه خاوري افسر دی دا تش په نوم افسر دی زی خپی جنم زه هله کینه غرا دا چیکینګ افسر دی فلان کې افسر دا یو د افسرانو ډیوټي دی چې دوی ته غلطي په ګوته کوي زمونږ هم فرض جوړیږي جی جی منیجر صاحب راغو جی خجی سسو کم دی ډوډا خرم ډوډا وروړي وای جی جی ترکاری مال وروړي خو جن پکې مطلب دې مال غنه زیات یو نکمه او وړي پکې بس پوري او مساله پکې بیخینی دستر کو نظر کمای مافي غواړو ګاک صاحب داسې ترکاری موږ ترسو پر نه پخ کړي
نو بیا بیا دا چې تاسو تشریف یاست مجبوری ده هوټل دی بل ځای کې به وخورو یا الله شکر دی بلاوو برکت نو لږه خو وګوره خلکو دې تپوس کولو او رښتیا غو دوست درغلو وی روټایلې بوزما نو سچو ما ته څه پته ده تلې وی نو پکه ملاړو تاسو تلې واپس دا چابي دې کور ولا مونږ کرا پرخه دا نو چرته لاړ مور کرا تلې دا مور تپوس تیاری ڈوڈے نا تو بار ترو بی بی السلام علیکم وعلیکم السلام اصل خانہ خیر شاہ دولی اسی گڈوڑی ہاں آشی سشو دلتا دولی میں چھ مالا لگا ڈوڈے روڑی بچے ڈوڈے ڈیرا تکی نا زدہ لگا ڈوڈے روڑی هر کار هر خبره د تنقید دواړه خوي یو خ بل بد خارخ مونږ په خوګه جبا او خوګمند له نورم خو کولی شو نو ځکه تنقید کنستراکټیو پکاره پله بچی ته ډوډۍ خورم زه له اوبر اورم تا موږ پرې دا کینا ترولی خبر کی برناکا نکتے نروباسی او دا کور خوشحال ژوند لپاره به داری خبری روخانه رخته ګوري ما تاسو هر یو شرط منظور دی خو بیا خو is high.